روم دنگل پہ دے بینچوں میں زنہ نہ پاتا ختمہ ہو جائے کہ میں دے یہ ویزہ تے نہ پدا سکتا باز مٹ پہ غنڈ پہ سر لکھ دے چھوٹے دے سر لکھ دے تو کیا مجھے دیا گوڑا مندہ مطلب ہے چھوٹے باجہ کرنے ہم زمان گا غیرت تیلم پہ کی ورنا کو دے دکھا باندے گورا پٹی باندے گورا پٹی بھی چلی گیا استانے دے ہمارا غیرت بیا معلوم کا چھوٹے معلوم دے ہو رہے دکھا باب چیز دے دکھانے میں دے گاتے نہیں ہوں اللہ اگر ماشتر دے بھی چې زما غیرت ته معلوم دی چې ته به زما نه کونه سم پنه کوې چې ته ما ولید یا ما ما ته ما ولید اوس به زما غیرت ته معلوم کوې دې کبابچی دې دوکانه مې د لته نې نیولی وه د ماشته پېټه ګزار کوو راودم راو مې دنګل په دې بینچونو مېزونه د پاسه ختمه او دی کې مې د دې یو علت نه په لاس راغی ما یې که زما د دادا د ایماندارۍ صفت تکیلې دا خانان ګوب کې نه کوي بیا به ته زما ونه وته د چاپ شیشونه چې مې لته راوتلل او د دې ځای پورې دا څرمن د دې پنډۍ نه لاړه او په پکې ونښته او په څه پښو کې څرمن لاړه د دې ځای به داسې دغسې کوه دا نقشې په کسې کوه دا پرهرونه په کسې کوه او د خپې نه څرمن خپ پکې دننه ونښته په شیشو کې بیا به نورو چېرته را آزاد کړی ما بیا به نور چېرته شاته ولاړي او د شنډ په څوک دې په ما باندې لاس وچوتېده خو دا څه کوي خو تش اواز دې په ما باندې څوک وکړي د هغه د مخې چې هغه بیا څه کیس کوي داسې مړدکی پکې خدای پاک هم راکړلی شریش کړی مړدکی پکې راکړلی بیا په خان ملک هم په دغه باندې میله نه کوي نه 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 بریک بیا نه دي هغه زه پکې لا زه په دې خبره د هغه یوه خبره په دې او دا یوه خبره کشر دې درېم نه باز مټ پر غن پر سر لا پر ټوټه دې سر لا پر تو کا مو کې دې ګول من ته مطلب او تا چم نه بده چې مې پکې پکې کړل او دې پکې پکې زرانه او دې پکې ازو دې بیا زور ورته مو دې پکې دن نه ون خو یې ها کوکا کی نه خره ته شمشکې وې ها پگتا آواز کی اوپر